سلامونه ماښام مو په خیر. امرالله صالح وایي تخار هوایي برید کې هغه کسان په نښه شوي چې افغان نظامیان یې شهیدان کړي. په تخار کې پر یوه جومات د هوایي برید له امله د ماشومانو د وژل کېدو په اړه د راپورونو له خپرېدو وروسته د ولسمشر لومړي مرستیال په دغه برید کې د ماشومانو وژل رد کړي دي. د کورنیو چارو وزارت وایي طالبانو په تېرو 28 ورځو کې څه باندې 1160 یرغلیز بریدونه کړي چې پکې 555 ملکیانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ ګډه خونه وایي په تورخم ښارګوټي کې د پاکستان او افغانستان ترمنځ د سوداګریزو اړیکو ښه کېدو په موخه دوه اړخیزه ناسته ترسره شوې. ملګرو ملتونو ویلي چې په افغانستان کې له 2012 څخه تر اوسه 4 میلیونه څخه زیات افغانان په کور دننه بې ځایه شوي دي. بیا د ادارې ویلي چې په روان میلادي کال کې 260,000 او په تیر میلادي کال کې 455,000 افغانان په کور دننه بې ځایه شوي دي. او د ملکي هوایي چلند اداره وایي د کرونا محدودیتونو د افغانستان هوایي چلند برخې ته تر $15 میلیونو ډیر زیان اړولی دی.